سلامونه ونیکې هیلې ملګرو. نن درته دا طریقه ښایم چې څنګه وکولی شئ یو فایل مثلا PDF فایل ورډ ته تبدیل کړئ یا MP4 د ویډیو MP3 ته تبدیل کړئ یا هر ډول فایل چې تاسو لرئ او بل ډول ته تبدیلوئ نو د ویب سایټ نه مرسته اخیستلی شئ او د ویب سایټ کې یې تبدیلولی شئ. ویب سایټ دی onlinecovert.com. په دې باندې به کلیک وکړئ. کله به دا ویب سایټ به تاسو ته راشي، مثلا تاسو اډیو کنورټ کوئ، ویډیو کنورټ کوئ یا کوم بل څه شی دی، کوم سافټویر دی چې تبدیلوئ، عکس تبدیلوئ، نو ویډیو هر شی شته. مثلا زه غواړم ډاکومنټ کنورټ کړم، نو د ډاکومنټ نه به اول به زه غواړم چې ورډ ته کنورټ کړم یو فایل، نو د هغې نه به ایکسټنشن به انتخاب کړئ. د هغې نه وروسته تاسو کولی شئ په دې ځای کې تاسو هغه فایل انتخاب کړئ. خپل د کمپیوټر ډیسکټاپ کې به زما سره PDF فایلونه وي، نو زه یو PDF فایل غواړم چې کنورټ کړم. مثلا دا PDF فایل دی، زه کنورټ کوم، نو دغه PDF فایل به اپلوډ شي. ملګرو فایل اپلوډ شو، د هغې نه وروسته په دې سټارټ باندې کلیک کوو. لږ وخت اخلي. فایل پروسس شو، د هغې نه وروسته تاسو کولی شئ په دې ځای باندې کلیک وکړئ ډاونلوډ، نو دغه فایل به تاسو ته ډاونلوډ شي او د هغې نه وروسته تاسو ته په ورډ فارمټ کې وي، نو کولی شئ ترېنه استفاده وکړئ او ګټه ترېنه واخلئ. مننه.